هوية وتشابه فذلك دي سوي ده يوجد شيء كليك ثم تقبل بدي عن شيك او لايك كي اوكي ده لم سبسكرايب كي شانل او سبسكرايب كي سونا چې د نګریش په خپل چینل سبسکرایب کی او هادي سپورت کی او ریش او طلحه او کاش او ابرار خان چینل سبسکرایب کی وی او دکا سلام علیکم دا دا پینزه بسا نشیب کی الگه به دقه خبری ده توکل مختصر بد ده خادی طرف ندا قبول و منظور که ها مها لازمی میلیون برابر که سیده ده هادی او سبسکرایب برابر کې ملین ما ته وی چې کله ملین برابر شي کنه دا غوړ خپل جبه کې لګل کلام د تخې نو دا غدي ملین برابر کې ها نن مراته یو کس څنګه تیر کې وی چې دا برابر شي ویني ویډیو کې نه راځم نو نو خادم دا غوړ چې ملین برابر شي تیر کې ویډیو صحیح ده